د مرچکی خوړلو کمې فائدې دي او د مرچکی خوړلو کم داسې نقصانات دي چې انسان ته یې ورکوي. د ټولو نه اول فائدې کله چې انسان مرچکی خوري نو په هغه کې دننه وټامین ای ورته ویلی شي، وټامین سی ورته ویلی شي، هغه دی پکې دننه چې دا د انسان چې کم سرمند هغې ته هم طاقت ورکوي او د دې سره د انسان په وجود کې هغه طاقت کم چې د بهر بیمارو سره جګړې کوي، کم ته چې امیونټي ویلی شي هغې ته هم طاقت ورکوي. او دویمه فائده یې دا ده چې په دې کې دننه کیپساسین ورته ویلی شي، دا یو کمپاوند دی، دا دی پکې دننه. او کله چې دا انسان ته ملاویږي نو د انسان په وجود کې هغه غوړوالی کم ته چې کیلوریز ویلی شي د کم د وجې چې انسان موټاپا طرف ته ځي نو هغه کموي او داسې کموي چې کله انسان مرچکی وخوري نو دا غوړوالی د سوځېدو طرف ته بوځي او کله چې هغه وسوځي نو د انسان د دې سره موټاپا هم کمیږي. او کچېرې د انسان په جوړونو کې درد وي یا د انسان کمې پټې دي په هغې کې درد وي هغه ورسره هم کموالی طرف ته راځي. او دا کیپساسین کمپاوند په کریمونو کې هم استعمالیږي، کم کریمونه چې د جوړونو درد لپاره وي یا کم چې د پټو درد لپاره وي په هغې کې هم استعمالیږي. او درېیمه فایده یې دا ده چې څوک روزانه مرچکي خوري نو هغه ته د زړه بیمارو لګېدو خطره کمه کیدی شي او د دې سره د هغه چې کوم د وینې رفتار دی په رګونو کې دا به بهتروالي طرف ته روانېږي. او څلورمه فایده یې دا ده چې په دې کې دننه انټي اکسیډنټ ورته ویلی شي، هغه دی پکې چې دا د انسان په وجود کې پړسو کموالي طرف ته راولي. او د مرچکي خوړلو نقصانات دا دي چې کله هم انسان مرچکی وخوري نو د هغه د وجې د هغه چې کومه معده ده په هغه کې درد راتلی شي، د هغه چې کومه خېټه ده په هغې کې ګیس جوړېدی شي او د دې سره سره د انسان چې کومه معده ده په هغه کې زخم هم راتلی شي. او دویم نقصان یې دا دی چې د دې سره د انسان کومه معده ده هغه به سوی کوي او کومې تروشي به چې په معده کې وي هغه بار بار خولې طرف ته هم راتلی شي. او دریم نقصانات یې دا دي چې څوک زیات مرچکي وخوري نو هغه ډایریا طرف ته بوځي، یعنې د هغه به خېټه خرابېږي. او څلورم نقصانات یې دا دی کچېرې دا ستاسو په سرمن باندې ولګېږي یا ستاسو په سترګو باندې ولګېږي نو ستاسو سرمن او ستاسو سترګې به سوی کوي چې دا تاسو ته هم پته شته دی.